السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ملت غږ راډیو لیدونکو او اوریدونکو خدای دې وکړي چې جوړ او روغ بایست. د نن ورځې خپرونه مو د کیوکیشن سکامتو رشتې محترم رئیس سید احمد احمدي صاحب ته ځانګړې کړې ده. دا چې احمدي صاحب په دغه رشته څه ډول پیل کړی دی، د استاذۍ تر مقام تر ریاست مقام پورې څه ډول ځان را رسولی دی، دا به خپله د احمدي صاحب د خولې څخه واورو. احمدي صاحب په خیر هلاست پرونی. دی اوسې ورور په خیر هلاست، تاسې هم په خیر هلاست. مننه، ژوندي اوسئ. احمدي صاحب په لومړي سر کې دا راته ووایاست چې د مکمل ورزش مو څومره وخت کېږي؟ د مکمل ورزش مو تقریبا 14 کاله کېږي چې ورزش کوم. عمر مو څو دی؟ عمر مو نو تقریبا 24 کاله 25 کاله دی. 25 کاله، یعنې داسې ویلی سو چې د ژوند هغه نیمایي برخه هم په ورزش کې تېره کړې. انشاءالله دغسې احمدي صاحب په دې 14 کاله کې مو د کیوکیشن سکامتو رشتې څخه بغیر نورې کومې رشتې مخته وړي؟ تکواندو کې مو کړې دي سیالي، باسکټ دواني مو کړې ده، په هغه کې مو نو سیالي نه دي کړې، عمومي مو هم کړې ده. دغه کیوکیشن رشته مې ډېره مخته وړې ده، ډېر سیالي چې مو کړي دي، نمایشات مو کړي دي، یا مو شاګردان روزلي دي، هغه مو په دا کیوکیشن کې روزلي. خپله مو د کیوکیشن سکامتو رشتې څومره موده کېږي؟ د کیوکیشن انشاءالله 9 کاله به انشاءالله کېږي چې په دا کیوکیشن کې اخته یم. یعنې تقریبا ویلی سو چې 15 کاله په نورو رشتو کې تېر کړي. لومړۍ رشته مو کومه رشته وه چې په ورزش کې مو په هغه رشته کې پیل کړی؟ عمومي کې مې څه وخت تېر کړی دی، د هغه وروسته مو بیا کیوکیشن ته لاس ورچولی دی، کیوکیشن بازي مو دا کیوکیشن تر څنګ مو بیا تکواندو وه، باسکټ دواني مو ورسره کړې. هغه رشتې چې تاسو شاته پرېښولې، د کیوکیشن سکامتو رشته مو پیل کړه، د هغو رشتو د دې رشتې ترمنځ څه فرق؟ ډېر فرق یې شته. هغه عمومي ځان ته قوانین اصول لري، تکواندو چې د هغه ځان ته ده، او کیوکیشن چې دی دا بیا ځان ته دی. نو ما غوره بازي په کیوکیشن پکښې بللې ده، نو په دې خاطر مې ډېره توجه دې ته کړې ده. یعنې داسې ویلی سو چې 9 کاله مخکې مو په دې رشتې پیل کړی دی. 9 کاله مخکې په دغه رشته کې د کندهار په ولایت کې څومره ځوانان مصروفه وو، او اوس مهال څو ځوانان پکښې مصروفه دي او څو کلبونه موږ لرو؟ 9 کاله در مخه بیخي چې درته وایم موږ داسې یو 4-5 ځوانان سره په کلب کې اخته وو. اوس 15-16 کلبه په کندهار کې د کیوکیشن ده سته، نو په هغه کې بېلابېل ورزشکاران سته، د ملي ټیم غړي لرو، ښه استادان لرو، بلاک بیلډونه شاګردان لرم، نو ډېرې لاسته راوړنې پکښې لرو. واقعا د کیوکیشن په رشته کې احمدي صاحب که یو پلیر وغواړي، ورزشکار وغواړي چې مخته ولاړ سي، څومره موده به د ده څخه ونیسي چې تر بلاک بیلډ یعنې تر تور کمربنده پورې ولاړ سي؟ دا خو اصلا کې د شاګرد په لیاقت پورې اړه لري. دوهم دی کولی سي چې په 4 کاله کې دی د استاذۍ کمربند ته ورسېږي. هغه خو بیا موږ ده ته هغه هر کمربند چې ورکوو موږ د داسې امتحان اخلو، په دغه امتحان برابر باندې بیا موږ د تا کمربند ورکوو. اوس داسې شاګردان شته چې په 6 کاله هم د استاذۍ کمربند ته نه رسېدلي، دا شته په 3 کاله رسېدلي، ځکه دی لیاقت لري، موږ یې لیاقت وه او امتحان ورڅخه اخلو. زموږ رشته داسې ده عین لکه مکتب، خپل صنفونه لري، دا صنفونه موږ دا کمربندونه حسابو چې هر کمربند چې دی تړي د هغه امتحان به ورکوي، د هغه مطابق چې هغه کوم شیان ضروري هغه به د دوی زده وي، قاطع دي، داسې نور تمرینات دي، حرکتونه دي، تخنیکونه چې دا به ټوله د دوی زده وي، بیا دوی امتحان ورکوي، د امتحان څخه بیا دوی بل کمربند ته وړي، د هغه څخه بیا نور دغه فعالیت یې لا زیاتېږي، نور تخنیکونه او شیان زده کوي، بیا بل کمربند امتحان ورکوي، بیا بل تړي، داسې سلسله پر سلسله د بلاک بیلډ پورې ځي. واقعا احمدي صاحب خپله مو په دغه رشته کې تر بلاک بیلډ پورې په څونه وخت کې ځان ورسوئ؟ ما په لنډ وخت کې ما ځان رسولی، انشاءالله ما سوی 3 کاله وخت پلانینګ نیولی. یعنې تر 3 کاله کم وخت. بله وه. په دغه رشته کې مو څو رسمي سیالۍ کړي دي په کندهار ولایت کې داخلي او د کندهار ولایت څخه نورو ولایتو ته یا هېوادني سفرونه؟ ما چې خپلې سیالۍ کړي دي، ما ټوله د سکامتو په ملي ټیم کې سیالۍ کړي دي. ملي ټیم ته هغه کسان ځي چې هغه غوره لوبغاړي، تکړه لوبغاړي، نو ما ډېرې سیالۍ په هغه کې کړي دي. د هغه څخه بغیر بیا موږ چې په هغه کې انتخاب سو، بیا موږ
خارجي سیالۍ ته ځو. نو څو سیالۍ بیا موږ په ایران کې هم کړي دي چې هغه نو بیا هلته په ایران کې بیا بېلابېلو وختو په بېلابېلو ولایتو کې هم کړي دي. ښه ډېر. احمدي صاحب یادونه مو وکړل چې په کندهار ولایت کې مو داخلي مسابقې هم ترسره کړې دي، د کندهار ولایت په استازیتوب مو هم سیالۍ ترسره کړې دي او بهر هېوادو ته هم په سیالیو تللي یاست. په دغه اړه که لږ وضاحت راکړئ چې د هېواد څخه بهر چې تاسې کومې سیالۍ ترسره کړې دي په کومو هېوادو کې مو ترسره کړې دي، د کندهار په ولایت کې چې تاسې ترسره کړي یا د کندهار ولایت په نمایندګۍ په مرکز کې ترسره کړي؟ زه به لومړی دغه اسنادونه درته ښکاره کړم. دغه سیالۍ چې دی دغه مو په 2018 کې په ایران کې په شیراز کې کړي دي، د شیراز کې، او دغه به په 2019 کې په مازندران کې کړي دي، په ایران ښار کې جهاني سیالۍ دي. په جهاني د اسیا په سطحه باندې چې کومې سیالۍ کېږي په هغه سیالۍ کې د کندهار په یا د افغانستان په استازیتوب باندې ما هم ګډون کړی دی. دا مو د ملي ټیم د قهرمانۍ دی چې ما پکښې دوهم مقام ترلاسه کړی دی د 1400 د اولې په 14 تاریخ باندې ترسره شوي دي. دا مو بیا په هرات کې د دغه 1400 څخه تر مخه دا سیالۍ ترسره کړي دي، یعنې ولایتي سیالۍ. بله د افغانستان په سطحه د ملي ټیم سیالۍ چې ترسره کېږي هغه مو ترسره کړي دي. په هغه کې مې د بهترین فایټر جایزه ترلاسه کړې ده چې هغه کپ دغه کپ پروت دی، هغه د ملي ټیم دا چې مې درته ویل هغه بیا دغه کپ دی، او هغه د ایران د سیالۍ دا چې هغه یو دغه دی یو هغه کپ دی. دا مو د هېواد په سطحه چې سیالۍ د هېواد په سطحه چې مې سیالۍ کړي دغه 2 کپونه دي. دا بیا د استاذۍ کوم اسناد چې دي دا بیا ښه، یعنې د استاذۍ سند مو دغه دی. بله ښه ډېر. واقعا د دې تر څنګ مو نور ستاینلیکونو سندونه هم لري؟ ډېر دي انشاءالله ستاینلیکونو شیان ما تا ته یو دغه در مخه در ښکاره کړله، شیان مو ډېر دي. متاسفانه موږ دلته داسې ترتیب نور ته برابر و چې ټوله او دغه ته ورښکاره زیات وخت غواړي، لیدونکو ته ورښکاره کړو ډېر زیات وخت غواړي او ډېر چې انشاءالله چې درته وایم د راویه چادانې هم ډېر زیان په ډېر. واقعا احمدي صاحب د دغو نه لاسته راوړنو سربیره چې تاسې د کندهار ولایت نمایندګي کوئ او د ملي ټیم عضویت هم لرئ په کیوکیشن سکامتو رشته کې یا کیوکیشن کراټه کې، کله چې تاسې سیالۍ ته ځئ مالي مصارف مو څوک په غاړه اخلي؟ څه نه څه مالي مصارف لري؟ مالي مصارف خو ډېر لري، نو هغه مصارف موږ خپله کوو. د ایران هېواد ته چې مسابقو ته زه تللی ما خپله دا سیالۍ ترسره کړي دي. نو د ملي ټیم سیالۍ چې کوو هغه له دولت اکثره وخت راکړي، موږ نور مصارف موږ خپله کوو، د هر څه چې دي موږ ته دولت د هېڅ شي مصرف نه راکوي. ښه، یعنې د ملي مسابقو څخه بغیر ولایتي سیالۍ تاسې خپل په مالي لګښت کوئ؟ بله ولایتي سیالۍ دي که دغه جهاني سیالۍ دي دا دواړې موږ خپل په مالي لګښت باندې کوو. ښه ډېر. کله چې تاسې سیالۍ جوړوئ خپل مسؤلین یا تجاران وروڼه به په جریان کې اچوئ، د هغو څخه مو د کومک همکاري غوښتنه کړې ده؟ تجاران وروڼه مو څو وارې په جریان کې اچولي دي، نو هغه متاسفانه چې کوم څه نه دي کړي نو بیا موږ هم په جریان کې نه دي اچولي، ځکه چې څو وارې مو ورته ویلي دي بېلابېلې شرکتو والا ته بېلابېلو تجارانو ته مو ویلي دي، هغو کوم څه نه دي کړي نو بیا مو په جریان کې نه دي اچولي. ښه ډېر. د یوه کال په جریان کې په کیوکیشن سکامتو رشته کې څومره سیالۍ ترسره کوئ؟ 3 سیالۍ ترسره کېږي. د ولایت په سطحه؟ د ولایت په سطحه باندې هم د افغانستان په سطحه باندې هم بیا هغه بیا ځان ته دغه لري. موږ د ولایت په سطحه باندې بیا 3 سیالۍ ترسره کوو. هغه چې دي هغه یوازې د ملي ټیم سیالۍ چې دي په کال کې یو وارې ترسره کېږي. د افغانستان په سطحه باندې موږ 3 ټورنمنټه لرو، یو انتخاباتي دی، یو د کلبو تر مابین دی، یو د غوره یا تک فایټرو په هغه باندې موږ نیسو. هغه سیالۍ 3 ټورنمنټه موږ په کال کې نیسو. ښه ډېر. دغه 3 ټورنمنټونه چې په کیوکیشن سکامتو رشته کې جوړېږي د کندهار ولایت څخه تاسې یادونه وکړه چې تقریبا 4 کلبه موږ لرو فعال. د دغو کلبو څخه څو لوبغاړي اشتراک وکړي کوي؟ د دغو کلبو څخه چې هغه کوم ورزشکاران چې مسابقو ته ځان آماده کوي کله 80 نفره سي، کله 80 سي، کله 50 سي، تعداد یې خاص مشخص معلوم نه دی، څو زیات کم هر وخت پکښې راځي. ښه ډېر. اوس مهال تاسې خپل په کلب کې څو
لوبغاړي لري چې ستاسو تر روزنې لاندې دي؟ اوس تقریبا موږ 80 نفره لوبغاړي لرو. ښه، یعنې د 80 نفره رسما کلب ته راځي او خپل تمرینات پر څو وخته تمرینات کوي؟ پر 3 وخته باندې. ښه، درو سرو وختو ته تاسو خپل حاضر یاست احمدي صاحب؟ ښه ډېر. په کلب کې د استاد ترڅنګ ډېر داسې ځوانان شته چې په بلاک بیلډ یا تور کمربند کې هم یا د استاد همکار هم وي. څو داسې لوبغاړي لري خپله چې ستاسو سره همکاري کوي؟ نور کوم چې زما سره همکاران وو هغه ته موږ کلبونه را ایستلي چې د هغو څخه بیا پر څنګ نور ورزشکاران ورسره کړي چې هغه په هغه کلبو کې د دوی سره په تمریناتو بوخت شي یا د دوی سره کومک یې. نو اوس ما دلته نور نوي ځوانان راپورته کړي چې تر زرغونه کمربنده پورې هغه زما سره ډېر همکاره دي او اوس هغه ډېره سره ولاړ دي. کله چې زه یو ځای پروګرام ته ځم یا یو نمایش یو دغه بیا تمرینات د دوی په غاړه باندې یعنې اوس ما نوي ځوانان راپورته کړي دي د ژړو تر زرغونه کمربنده پورې. د ژړو زرغونه وروسته بیا کاویي کمربند دی، د کاویي وروسته بیا تور کمربند دی. چې یو کمربند کاویي لا وتړي د هغه وروسته تور کمربند دی. بیا د هغه وروسته بیا بلاک بیلډ والا د دې انشاءالله بیا سته شتون لري. ښه ډېر. احمدي صاحب په کیوکیشن څه کمتو رشته کې خپله څو کمربنده سته او که مو هر یو په مسلسل ډول راته واضح کړي؟ د کیوکیشن کراټې کې 6 کمربنده دي، سپین دی، نارنجي دی، شین دی، ژړ دی، زرغون دی، کاویي دی. د هغه وروسته بیا تور کمربند دی. د تور کمربند کې بیا پر دا کمربندو باندې بیا 10 ډانه دي. دا یو ډان بیا په څو کال کې مساول ډان چې دی په یو نیم کال کې تړل کېږي. دا کمربندونه هغه پر تور کمربند باندې ډانونه ورکول کېږي. دا هر ډان چې بیا تړل کېږي اوس د اول ډان والا نوم چې دی دې ته بیا سینسي ویل کېږي. همداسې دریم ډان والا ته بیا شیحان ویل کېږي تر 6 پورې. د هغه څخه وروسته چې 9 وتړي تر 9 پورې ده ته تر 8 پورې انشي ویل کېږي. چې 9 یې وتړي 9 10 هغه ده ته بیا کانچو ویل کېږي. کانچو هغه سړي ته ویل کېږي چې دی د ځانه څخه د یو کیوکیشن په نامه باندې یو بله رشته جوړولی شي. دی په دا خپل وخت په تجربو سره چې کوم څومره ورزشونه ده کړي دي دی کولی شي چې بیا ځان ته یو کراټه جوړه کړي، د ځانه څخه تخنیکونه جوړ کړي، د ځانه څخه یو بل دغه وکړي. 10 ډانه کمربند چې تور هر چا تړلی هغه ته کانچو ویل کېږي. کانچو کولی شي چې ځان دپاره یو تنظیم یو سازمان جوړ کړي. وایي که هم ډېر ښه احمدي صاحب. خپله په کندهار ولایت کې موږ څو داسې استادان لرو چې هغه تر ډانو پورې رسېدلي؟ موږ 5 نفره په ډانو کې لرو چې یو نفر په 3 ډانه کې لرو، یو په 2 کې دی، نور 3 چې هغه په 1 ډانه کې. ښه، یعنې د هغو لومړی ډان. بله. واقعا کله چې تاسو سیالۍ ترسره کوئ احمدي صاحب، د سیالۍ څخه مخکې د مرکز د خوا چې کومې سیالۍ تاسو ته جوړېږي څومره موده مخکې تاسو ته خبر درکول کېږي او تاسو بیا خپل لوبغاړي په څومره انرژي سره آماده کوئ؟ موږ د مرکز څخه په دې شي باندې موږ یو څه په شکایت یو، ځکه چې هلته سیالۍ ته 10 ورځې 15 ورځې پاتې دي موږ باندې غږ کوي وایي تاسو راسئ سیالۍ ته. نو په 10-15 ورځې کې فایټر نه آماده کېږي چې سیالۍ وکړي. د دې څخه مو خواهش دا دی چې دوی موږ ته میاشت یا یو نیمه میاشت تر مخه ووایي چې موږ ورزشکاران آماده کړو، ښه خواري ورسره وکړو، بیا د ولایت یا د افغانستان یا د ملک په سطحه باندې سیالۍ ته بوځو. هغه څخه بیا یو لاسته راوړنه خامخا هغه لاسته راوړنه لري. دا چې په 10 ورځې 15 ورځې کې دوی زموږ څخه فایټران غواړي او هغه به پر سټیملا کار کوي، پر بدنسازي به کار کوي، پر فایټو به کار کوي، پر وزن به کار کوي، په دا ټولو شیانو باندې کار یو ځای نشي کېدلی. نو موږ اکثره وخت د دې څخه په دغه شي باندې شکایت یو 2-3 وارې مو سیالۍ ورپورې ایښي یم چې دوی داسې په لنډ وخت کې پر موږ غږ وکړي، نو په هغومره وخت کې موږ فایټر نسو آماده کوی بیا پاتې سوي. نو د دې څخه مې کوچنی خواهش دا دی چې واقعا څه وخت خپله احمدي صاحب څه دلیل ستاسو په فکر وي چې د مرکز څخه مو غوښتنه هم کړې ده چې فایټو ته مو در مخ خبروي او دوی خبر نه؟ مرکز زموږ سره ګرده مور د مور فامیل چې هم کړي دي. نو که په دې شي باندې امارات یو دغه ورته توجه وکړه خو ښه به وي. یعنې دا د وخته دا کیسه روانه ده. نو هېڅ ولایت چې سیالۍ جوړوي هغه نه غواړي چې بل ولایت چې مقام ورسره یوسي. په دې خاطر دی امادګي وخت نیسي تا ته ناوخته خبر درکوي، په دې خاطر چې د فایټران آماده وي او دی یوسي. یو قسم نه مرجعیت موږ ویلی شو. واقعا
همیشه موږ د مرکز یا د مسؤلینو څخه دا غوښتنه کوو کله چې فایټونه جوړېږي نو د نورو ولایتونو ورزشکارانو ته دې مخکې له مخکې خبر ورکول کېږي تر څو هغه خپله آمادګي نیسي. داسې وخت راغلی احمدي صاحب چې کله تاسو ته 15 ورځې پاتې او فایټو ته نو بیا چې تاسو ته خبر درکوي چې پلیران لوبغاړي آماده کړي تاسو په دا لنډ وخت کې آماده کړي او برخه پکښې اخیستې. تېر ملي ټیم سیالۍ چې زموږ دا بیا موږ ته 20 ورځې وخت راکړي. 20 ورځې کې موږ آمادګي ونیول ولاړو له دغه خوا څخه مکمله چې کسان تللي وو د انګده په مقام ورته راغله اول دویم درېیم 20 ورځې کې موږ آمادګي ځکه موږ په دې خاطر دا 20 ورځې کې آمادګي ونیول ځکه موږ وختي آمادګي درلودل. تمرینات موږ هر وخت چې موږ تمرینات کوو موږ داسې تمرینات کوو چې موږ دا فکر کوو چې سبا زموږ فایټونه دي نو د دې دغه دوکې موږ یې لیدلي دي نو په دې خاطر موږ ورته آماده وو. نو 20 ورځې نور چې موږ بیا هغه د فایټو آمادګي پسې ورته ونیول موږ وکولی سولی چې مقام ته ځان ورسوو. واقعا احمدي صاحب خپله مو په دغه رشته کې د څو استادانو تر لاس لاندې تمرینات مخته وړي؟ زموږ استاد چې دی شیخان احمدشاه افضلي دی په هرات ولایت کې دی نو هغه څخه ما ډېر تجربې اخیستې دي نو ډېر ښه خاطرې مو څخه لرم. زموږ ډېر همکار استاد دی موږ ډېر با تجربه استاد دی خپله د جهاني اولمپیک یا د جهاني سازمانونو لوبغاړی تېر شوی دی ډېرې سیالۍ یې کړي دي خپله یو غټ قهرمان راغلی دی. واقعا ډېر یعنې په کیکشن سکامتو رشته کې مو د یوه استاد تر لاس لاندې تمرینات د 2 استادانو تر لاس لاندې مو کار کړی و. احمدالله ابراهیمي نومېږي چې دی په کندهار کې دی حاجي صاحب د مخه ستاسې مېلمه هم و نو هغه هم تر لاس لاندې او دغه د احمدشاه افضلي چې دی دا بیا زموږ د سکامتو د افغانستان د کراټې رئیس هم دی د ده تر لاس لاندې موږ کمربندونه مو تړلي دي ډېر تجربې موږ ته څخه لرو. واقعا ډېر احمدي صاحب دا راته وایي چې د کیکشن سکامتو رشتې ګټو فایده څه یو ځوان دغه رشته مخته وړي د ده لپاره څه پیدا کوي؟ د کیکشن کراټې ګټې او فایدې ډېرې دي. یوازینۍ ګټه یې دا ده چې ځوان ډېر قوي عضلات جوړولی شي او دی ښه بدنسازي ښه تکړه فایټر د ځانه هسې جوړولی شي د خپل وزن کنټرول کولی شي هر څه ګټې د خپل صحت لپاره د یو ناروغۍ څخه دی په هر څه باندې دی د خپل د زموږ په رشتې مطابق دی کولی شي چې ځان کنټرول کړي او زموږ یو داسې منظمه رشته ده چې موږ کولی شو چې د هرې رشتې والا سره موږ سیالي وکړو په یو لږ څه قوانین سره مراعت کړو نو موږ د هرې رشتې کې کولی شو چې موږ سیالي وکړو ځکه موږ ډېرې جالبې لغتې لرو ډېرې جالبې تخنیکونه لرو ډېر جالب بوکس لرو نو موږ د هرې رشتې مطابق هغه کوم شیان چې دي دا زموږ په رشته کې شته نو موږ کولی شو چې په MMA کې بازي وکړو په وشو کې په کیک بوکس کې په تایکواندو کې فارسي کې اوس بیا تاسې ووینئ چې دا شاګردان کوم شیان کاروي لیدونکي بیا هم وویني چې دا د ډېرو رشتو سره یو شیان دی موږ کولی شو چې په ډېرو رشتو کې بیا سیالي وکړو زموږ د رشتې ډېرې ګټې شته اولینه ګټه موږ دا ده چې زموږ ورزشکاره چې دی ډېر قوي بدنسازي او ډېر قوي بدن لري ځکه چې موږ ډېرې رشتې لیدلي چې د نورو رشتو تخریب نه کوم خو زه خپلې رشتې دغه کوم چې هغه بدنسازي دومره نه غواړي او نه ورته کوي زموږ د رشته کې د بدنسازي نه بیا فایټ نه شي کولی. واقعا فایټ په کیکشن سکامتو کې څه ډول ترسره کېږي د رینګ په اړه د فایټ په اړه؟ رینګ یې ساده داسې توشه کې چې لاس په لاس کې مو رینګ دی 3 دنې کې مو یو راوند دی دویم بل دی یوه دې کم بل راوند دی دغه ټایم ده چې دی هغه ضربه‌یي فایټ دی عکس العمل فایټ دی نکاوټي فایټ دی او د کوچنیان ده چې دی هغه خولۍ ده نمره ده پر خولۍ باندې ټچېږي نمره ورڅخه اخیستل کېږي ځکه د کوچنیان په دې داسې کړي دي چې د کوچنیان چې خوږ شي بیا یې د ورزش څخه ناک ماتېږي ورزش خوند نور کړي په دې کې خوږ دی بیا مور پلار هم دې ته زړه نه ښه کوي چې خپل زوی ورزش ته واستوي نو په دې خاطر ډېر اساس دغه ورته کړی دی چې دا سخت بندونه و خولۍ و دا شیان ورکوي چې مازې ټچ شي اواز وکړي بعد هغه بیا دې ته نمره ورکول کېږي وزاري ورکول کېږي او دغه ټام ده چې دی هغه بیا ضربه‌یي دی هغه چې عکس العمل ښکاره نه کړي خوږ نه شي پر هغو پرې نمره نشته. ښه ډېر ښه احمدي صاحب کله چې په اصطلاح فایټ ترسره کېږي یو لوبڅار یا داور ته هم ضرورت شته خپله د کیکشن سکامتو په رشته کې څو داوران شته چې د لوبې ګټونکي معلوم
اته دوران لرو. یو دور په مابینځ کې درېږي، 4 شاوخوا درېږي، 2 مخامخ، 3 مخامخ کښېني، 2 بیا د هغه څخه اخواته نور کښېني چې هغه بیا سر د دورانو باندې بیا دی. یو د دغو دورانو پر سر باندې دي، د هغو پر سر باندې بیا نور دي چې د هغو سره موږ 10 نفره دوران ته ضرورت لري. یعنې دغه 5 بهیې چې وي، بیا هغه مخته چې درېږي هغه بیا نور کښېني، هغه شاته چې د دوی ناست هغه بیا د رئیسانو غټ استادان چې کښېني، د کانچو مثال انشیو شیخانو، دا کمربندو استادانو رئیسانو کارمندان چې کښېني هغه بیا هلته کښېني. دا بازي ټوله څاري، ټوله ګوري چې کمپیوټر څنګه بازي وکړه، څنګه وکړه. دا ټوله بیا فیصله اول دی کوي، که د دوی څه کومه غلطیا وه بیا هغه فیصله کوي، که هغو څه کوم دغه څه بیا دوی ګډه سره ټولېږي او فیصله په ګډه باندې کوي. ښه ډېر ښه. احمدي صاحب په نږدې وختو کې سیالۍ درته جوړېږي که نه؟ څومره وخت پاته دی ستاسو نږدې رسمي سیالۍ ته؟ تاسو څونه آمادګي لرئ؟ موږ سیالۍ خو پر دغه د 11مې پر 25م چیرې شولې په ایران کې. دا اوس زموږ سیالۍ وې د سپانسر د نه پیدا کولو په خاطر زموږ سیالۍ پاته شولې. نو بیا به د اختر بعد د خیره سره ګورو چې افغانستان کې جوړېږي، دوی پلان لري که نه لري. خو د اختر بعد موږ ولایتي سیالۍ پلان لرو، موږ یې جوړو د خیره سره. انشاءالله تاسو به شاهدان یاست، بیا به زموږ څه ورزشکاران پکښې لوبېږي. ښه ډېر ښه. یعنې د تېرې میاشتې یا په تېره میاشت کې چې کوم سیالۍ ترسره کېدلې هغه د هیوادو په سطحه وې او تاسو ګډون نه پکښې وکړ؟ د هیوادو په سطحه وې، په ایران کې په مشهد کې پر 25 شپږ او 28 تاریخ باندې وې چې هغه موږ نه وه کولی چې په دغه 11 میاشت کې سیالۍ وې چې هغه راڅخه چیرې شولې. جهاني سیالۍ وې چې په 25م 26م او 28م تاریخ سیالۍ وې په مشهد کې. زموږ د سپانسر د نه پیدا کولو په خاطر پاته شولې، دولت پیسې نه راکولې او موږ خپله نور ته درلودلې. ښه واقعا بره پاته شوله. نو د دولت د تجاران څخه دا یو کوچنی خواهش دی چې د ورزشکارانو د افغانستان دغه یو کوچنی سپانسرشیپ وکړي، په لږ څه باندې زموږ د افغانستان نوم هر ځای ته رسېږي. واقعا احمدي صاحب، خپله چې تاسې سیالۍ ستاسې څخه تېرې شولې، څومره آمادګي تاسو ورته درلوده؟ چې رښتیا سي ما د 2 میاشتې در مخه آمادګي ورته نیولې وه، ځکه چې د جهاني سیالۍ وې موږ ته خبره کړې وه. نو زموږ رئیس په ایران کې خپل هلته د ماسټرۍ درسونه وایي، نو هغه وختي خبره کړې وه. هغه وختي خبره کړې وه، بیا زه په آمادګي اخته وم. ډېر تمرینات مو وکړله، د غرو تمرینات مو وکړله، د سونا تمرینات مو وکړله، همداسې په ریګو کې مې تمرینات وکړل، په کلب کې مو ښه تمرینات وکړل. بس هغه زموږ خوارۍ پر نه څه باندې بس ولې. احمدي صاحب، په دغه سیالۍ کې د کندهار ولایت څخه بغیر د نورو ولایتو ورزشکارانو ګډون وکړي که نه وه؟ د افغانستان د ډېرو ولایتو څخه ورزشکاران تللي وه، په هغو کې ګډون وکړي او ښه ښه مقامونه یې راوړله. ډېر کسان د هرات ولایت و، د فراه وه، دی ګډون کړی وه، نو ښه ښه مقامونه یې راوړل. هغه کسان سم 3-4 هغه کسان تللي وه چې د هغو څخه ما سیالۍ ګټلې وې، هغه تللي. نو په 2-3 وارې ما په ملي ټیم کې د هغو کسانو څخه ما سیالۍ ګټلې وې. هغو سپانسرشیپ درلودی، ما نه درلودی، او زه پاته یم، هغه ولاړل. داسې په 2 وارې داسې زموږ د کندهار د ورزشکاران، یعنې زموږ د افغانستان ورزشکارانو کې بیا زموږ د کندهار ورزشکاران په دې باب بیخي پاته دي. زموږ د اتلتیک فدراسیون مسؤل سید سایل د افغانستان تقریبا 10 کاله کې د 200 متره کې کارمان هر کال راځي. د سپانسر و د اولمپیک د معجزې د نور کولو په خاطر دی هر وخت پاتې وي. نو دا د دولت څخه، د امارت څخه، د ریاست تربیې څخه دا یو کوچنی خواهش دی چې زموږ د ورزشکارانو د کندهار حق هر وخت خوړل شوی، دغه زموږ حق دی رفع ساتي. واقعا احمدي صاحب، خپله مو د فدراسیون او د سپورټ او بدني چارو د ریاست څخه غوښتنه کړې وه که نه په دغه برخه کې؟ هغو څخه مو 2 وارې غوښتنه کړې ده. هغه وایي داسې کوم شی موږ په لاس کې نه لرو چې موږ ته جهاني سیالۍ ته واستوو. د سید سایل هم ورڅخه کړې ده، داسې نورو هم ورڅخه کړې ده چې دوی دونکې دغه موږ نور ته لرو چې موږ تاسې جهاني سیالۍ ته واستوو. واقعا نور ولایتونه خپل ورزشکاران تشویقي، سپانسري، او د کندهار په ولایت کې دغه برخه بیخي فلج بولم زه. زموږ د
خاص توجه د تجاران لخوا نور ورکول کېږي، ځکه د یوې کمپنۍ یو نفر چې د اسپانسر کېده د ډېر غټ اعلان د دې څخه یو لږ څه د ورزشکار باندې مصرف کړي او دا ورزشکار او د افغانستان نوم د کندهار نوم به انشاءالله زموږ ورزشکاران په ټوله نړۍ کې وځلوي. موږ داسې تکړه کارمنان اوس هم لرو چې هغه په افغانستان کې یا په نړۍ کې څوک مخ نشي راګرځولی. یوازینی مشکل چې زموږ دا دی هغه د اسپانسر یوازینی چې دولت یې موږ دومره وجدان ورته لرو او دغه چې دې تجاران چې هغه دې ته زړه نه ښه کوي، ځکه زموږ مخکني ځینو وروڼو یو څه اعتبار هم ترلاسه کړی. احمدي صاحب د دونه تکلیفو زحمتو څخه وروسته چې تاسې هره ورځ د ځوانانو سره تکلیفونه او زحمتونه ګالئ او دومره سخت تمرینات کوئ، د مسؤلینو او تجارانو وروڼو څخه مو څه غوښتنه او څه خواهش دی چې ستاسو سره باید تر کومه حده پورې همکاري او کومک وکړي تر څو دغه زحمتونو او هڅې او کوښښونه مو بې ځایه نه شي؟ د مسؤلینو او تجارانو څخه مو موږ د ورزش د مسؤلینو څخه مو دا همکاري او غواړو چې دا یو غوښتنه ورڅخه لرو چې دوی د کندهار یا خصوصا د ټول افغانستان د ورزشکارانو لپاره په بېلابېلو رشتو په خاصه توګه په کراټې یا سکاموتو رشته کې ښه سیالۍ جوړې کړي. یوازینی هغه ځوانان چې کولی شي چې مقام ته ځان ورسوي، هغه چې د ځوانانو تر مابین سیالۍ جوړې شي، هغه ځوانان ډېر مخته تللی شي. او د تجارانو وروڼو څخه مو د ټول افغانستان یا د کندهار په نمایندګۍ په دا یو کوچنی خواهش موږ ورڅخه وکړو چې هر ورزشکار چې د اسپانسر کې هغه د کندهار یا د ولایت یا د افغانستان نوم روښانه کړي. نو د هر تجار څخه مو دا غوښتنه ده چې په یو لږ څه مالي لګښت باندې یو ورزشکار یا د افغانستان نوم تر ډېرو لوړو مقامونو پورې رسېدلی شي. دې څخه غوښتنه دا ده چې د هر ورزشکار څخه یو ښه کارمان جوړ کړي. د دوی په یو لږ څه مالي لګښت باندې زموږ د کندهار ورزشکاران ډېر څه کولی شي. واقعا احمدي صاحب دا چې د خپرونې وخت ډېر کم دی، نو د خپرونې په وروستۍ شېبو کې د ټولنې ځوانانو ته پیغام پرېږدئ چې داسې ځوانان شته چې نه تعلیم کوي نه ورزش کوي، خپل وخت بې ځایه تېروي، داسې ځوانانو ته که په اخري شېبو کې پیغام پرېږدئ؟ د ځوانانو لپاره د کندهار یا د جنوب غرب سیمې د ځوانانو لپاره مې دا یو پیغام دی چې دوی تعلیم او ورزش کار کسب ته مخه کړي، چې ځکه چې زموږ جنوب غرب سیمه ټوله د هر وخت د جنګو او د نور اقتصادي مشکلات په خاطر ډېر د ورزش او د تعلیم او د دې شان څخه لرې پاتې شوي دي. نو د دې څخه دا هیله او آرزو ده چې د تعلیم او ورزش تر ډېره وده ورکړي، ډېر کار پکښې وکړي، ځکه چې د نورو ولایتو ورزشکاران په جهاني اولمپیک سیالۍ کې لوبېدلي دي، په سازماني لوبو کې، په ملي او په هر لوبه کې، په سکاماتو مثال په هره لوبه کې لوبېدلي. زموږ د جنوب غرب ځوانان نشته پکښې کې. زموږ اکثره وخت ډېر زړه هم راته لږ شي او ډېر زور هم راکوي او خوند داسې راکوي چې د افغانستان نوم لوړېږي، خو چې زموږ د ولایت څخه بیا دا ډېر ښه خوند راکوي. ډېره مننه احمدي صاحب چې موږ ته مو خپل قیمتي وخت راکړئ او خپرونه مخته راسره یو جهان مننه ستاسې د ملت غږ راډیو څخه یو جهان مننه چې موږ هر کله زموږ ورزشکاران تاسې ستایلي دي، تاسې یې تشویق کړي دي. ډېره مننه ستاسې د مشرتابه د ټولو همکارانو څخه.